شروع کوم په نام د الله تعالی چې ډېر بخونکي او مهربانه ذات دی. درنو خوږو مرګرو او مسافرو رونو، السلام علیکم. امید کوم چې تاسو ټول به لکه د همیش روغ جوړې. الله تعالی مو تل حاد آباد او صحت مند ساته. مرګرو، د دې پیج په وساتت مونږ بلا علاقو ته لاړو او مزید بمزو. هر علاقه خپل انفرادي پخچان، حسن او دلکشی لري. کومه مسئله ده پکې، نو هغه د خلکو مهمان نوازی، مینا، قدر او عزت ده. د هر علاقې خلک خپل عزت دار دي، نو خپل ململه هم عزتونه ورکوي. نن موږ د جگنات د پل نه تر جگنات بنگلې د چکر د لګولو پروګرام کړی دی. په دې علاقه زما ډېر بهترین مرګري پاتې کیږي. هم د دغه مرګرو فرمایش موږ دلته راغلی یو. په دغه مرګرو کې افسر خان لالا، انعام بای، واجد علی خان، منصف علی او فضل واجد قابل ذکر دي. نو راځه مرګرو، چې په دې زړه راښکونکې علاقه کې لږ شان چکر ولګو. مرګرو، څنګه چې د نوم نه ظاهره ده، نو په پخوا زمانه کې دلته اندوان پاتې کېدل. هم د دغه اندوانو په دور اقتدار کې دا علاقه د کاروبار په لحاظ ډیره مقبوله وه. موجوده وخت کې هم د جگنات پل د کاروبار یو مرکز ده، چې د خوا او شا د علاقو خلک دلته د روزمره سیزونه اخلي. د دې ځای خلک ډېر مینناک، قدر کوونکي او عزت ورکوونکي خلک دي. همدغه وجه ده چې هر کله هم زه دلته راشم، نو ډېره مینه راته میلاویږي. دلته لوی نهر هم بهیږي. لوی نهر په 1901 کې جوړ شوی دی. همدغه نهر ته دلته د جگنات په مقام د انګریز د وخت یو بنگله هم جوړه شوې ده، چې نن سبا پکې د محکمه اریګیشن عمله تعینات ده. موږ چې کله بنگلې ته لاړو، نو تمام عملې زموږ پر تفاق استقبال سره زموږ ډېر عزت هم وکړ. زه د پیج د طرفه د جگنات بنگلې تمام اسټاف ته خراج تحسین پیش کوم، چې دا عمارت یې محفوظ او هغه شان باروبه ساتلی دی. تاسو به په ویډیو کې کتی شئ چې دې عمارت سره د غیر چاپیر په ښکلا کې څومره اضافه شوې ده. مرګرو، دا ویډیو مونږ اسې تاسو سره د گپ شپ د پاره ریکارډ کړې ده. انشاءالله په جگنات بنگله به تفصیلي ویډیو بیا جوړو. امید کوم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې. په آخر کې خاص به دستور دې دعا سره ویډیو اختتام کوم، چې الله تعالی دې زموږ پښتانه تل آباد لري. آمین. د الله تعالی په امان.